د پاولو کویلو د ژوند سختې ورځې. پاولو کویلو وایي د ژوند راز دا دی چې 7 ځله ولویږي او 8 ځله پاڅېږي. د خپلې وینا مطابق پاولو هم ستونزو او خنډونو پر ځمکه راچپه کړی، خو بیا پورته شوی او خپلو موخو ته د رسېدو لپاره یې هڅې کړې دي. پاولو د خپلې کورنۍ لخوا نه پرېښودل کېده چې په خپل زړه ژوند وکړي او هغه څه ترې جوړ شي چې دی یې غواړي. د ده مینه له لیکوالۍ او سینما سره وه، خو کورنۍ یې غوښتل چې هغه انجینر یا حقوق پوه شي. خو پاولو یې له کورنۍ سره نه منله. ده غوښتل چې باید هغه څه شي چې دی یې غواړي. بالاخره یې بغاوت او سرکشۍ ته مخه کړه. کورنۍ یې چې کله د پاولو سرکشي او بغاوت ولید، دوی فکر وکړ چې پاولو رواني ناروغي لري. نوموړي یې 3 ځلې په رواني روغتون کې بستر کړ. خو په 3م ځل ډاکټرانو د پاولو کورنۍ ته وویل چې پاولو روغ دی، هغه کومه رواني ناروغي نه لري، نور باید روغتون ته رانه شي. پاولو پرېږدي چې په خپل زړه ژوند وکړي. په پاولو چې کله د کورنۍ لخوا د ژوند کړۍ راتنګه شوه، نو بهرنیو هېوادونو ته په سفر لاړ. هغه جنوبي امریکا، شمالي افریقا او اروپا ته سفرونه وکړل، خو له یو څه وخت وروسته بېرته خپل هېواد ته راستون شو. پاولو په 1960 کال کې مخدره توکو ته مخه کړه. دی وایي چې پر نشه یي توکو روږدي کېدل مرګونه احتیاط دی او د دې احتیاط پرېښودل ډېره ګرانه خبره ده، خو ده وکولی شول چې احتیاط پرېږدي او عادي ژوند ته بېرته راوګرځي. پاولو د طلاق ترخه تجربه هم لري. هغه له واده وروسته لندن ته لاړ. هلته یې ځینې لیکنې وکړې، خو لاسته راوړنې یې نه لرلې. بېرته برازیل ته راستون شو. څه وخت وروسته یې مېرمن ترې جدا شوه. پاولو چې کله په لیکوالۍ کې وځلېد او ځینې لیکنې او کتابونه یې چاپ شول، د وخت دولتي نظام لخوا 2 ځلې ونیول شو او زنداني شو. د وخت نظام د پاولو آثار د دوی په زیان او تهدید کوونکي وبلل. پاولو لومړی کتاب په 1982 کال کې ولیکه چې بدبختانه دا هڅه یې له ماتې سره مخ شوه. پاولو کویلو یادو ستونزو ته تسلیم نه شو. هغه په ځان کې د لیکوالۍ وړتیا درک کړې وه او هیله یې لرله چې ښه لیکوال ترې جوړ شي. همداسې وشول. د خپلو خواریو په برکت نن د نړۍ د غوره لیکوالانو له ډلې څخه دی. هغه نه یوازې په لیکوالۍ کې ښه نوم او شهرت لري، بلکې د لیکوالۍ له درکه ښه عاید هم لري. کتاب: بریالۍ څېرې، سختې ورځې. ژباړه: حسیب الرحمن نورمل.